الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فدي مباركة دورك دلّا بتوفيق سرد زمنك وم درسته او باخرین درس کې موږ سورۃ البقره شروع کړی و او 15 آیتونه دا غی ترجمه او تفسیر هغه د الله په توفیق سره شو او دا غی نه مخکې د سورۃ البقره فضائل موږ بیان کړو او بیا د سورۃ البقره موضوع چې په دې سورۃ کې الله سوی الغاری منت بیا دی صورت نمونه او بیا اغه 15 آیتونه منگا ویلو الیف لام میم سره دغه خبره شی و چې د دې علم د چا سره دی؟ د الله سبحانه وتعالی سره. ذلک الکتاب دیزی کی دا فائدہ بیان شی و چی دی کتاب تا اشارہ دا لری پا دیو شوا دا تعظیم دا پارا آغا کتاب بل آغا کتاب پا لوح محفوظ کی دے قرآن کی او آیت تے پاگی کی دی وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ وهذا او دا كتاب قلت ذلك لري قلت هذا دا يسلوجي كديك دا فايدي چي دا تعظيم دا بارنا قلت ولي لري اشارنك جواب داري چي قلت مخي دي وهذا كتاب انزلناه مبارك فاتبعوه يعني قرآن تابداريوك نو تابداري دا بارب مناسب دي چي دا كتاب توصر سده نجدي دا كتاب دا بدي بس روان شيء كده قرآن کی دا اللہ پا ہر خبر کی پا ہر ٹکی کی پا ہر لفظ کی حکمت اسی ندے ویلے جلتا ذالک و علتا هذا ایک حکمت خوچہ اللہ چالا دا غی پوہ ورکہ اللہ سبحانہ وتعالی منگل پوہ راکی دا قرآن و دا حدیث ہدایت تے بڑی قرآن کی دا متقیان دا پارا علتا مسلم بین کلو چی ولی دا متقیان دا پارا خاص ہدایت بید متقیان صفات اللہ بین کلی دی چی ایمان لری پا غیب بانی منگوی پا غیب بانی ایمان دا مغز دے دا ایمان اصل و بنیاد دویم رکن دا اسلام منزون کئی نو زکاتون و صدقی مور کئی ایمان لری پا کتابونو چی مخ کی نازل شوی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا او پا آغا وحی بانی چی آغا نازل شوی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا او پا آخرت بانی اغوی یقین ساتی نتیجه داده الله سبحانه وتعالى وی داغ خلق بسیاری و هدایت. هدایت تا کم زینه ده میر ربیم دلاره ترپ نده هدایت. دلاره ترپ نده هدایت و هدایت اگه هدایتی چقدر دلاره ترپ نی. بلده چی داغ کسان کامیاب دی پو دنیا کیوم و پاخرت کیوم. داغ زی پر منگ درس کلا. داغی نباد الله سبحانه وتعالى وی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا يقينا كسان كفر كليدي سواء عليهم برابر دباغوي باني أأنذرتهم كيرور كيتاغوي لرا أم لم تنذرهم يا يرنور كيتاغوي لرا لا يؤمنون إيمان نروري هذه سورة بأولي كالله سبحانه وتعالى خلق طول بدري ودلو كي تقسيم كلي مؤمن كافر منافق یو یو سلی صفاوی زی مسلمانی دا مومن دی
یو یو سړی صفا وای زه کافر یم نه منم دین دا کافر دی یو هغه دی چې نه دلته دی او نه هغه ځي کې دا منافق دی لا اله الا ولا اله الا نه دې خوا دی نه هغه خوا دی نه دا منافق دی او لازم به دا خلق تقسیمیږي په درې ډلو کې دا بعض وایي جوړ راوله جوړ نو جوړ به هله راولو چې د جوړ د راوستو امکان یې خو د هغه چا سره خو جوړ نشي راتلی چې الله موږ منع کړي وو الله وایي جوړ نشي راتلی او دوی جوړ راول بل وایي تاسو ډلې جوړوي اختلافات جوړوي دا قرآن چې شروع کې الله وایي خلق په درېو ډلو کې تقسیم دي ته څنګه دا ټول خلک یو کې مؤمن او کافر یو کېدی شي منافق او رښتینی مؤمن یو ځای کېدی شي نشي یو ځای کېدی نو څنګه ته وایي چې دا ټول خلک یو کا دا خو دې ظلم وکړو بیا کنه الله دا تقسیم کړی مخکې تذکره د مسلمانانو وشوه مؤمنانو اوس تذکره د څه شروع شوه د کافرانو د سپا کافران دي وایي موږ کافران یو نه منو ستاسو دین او د دوی نه دومره خطر هم نشتی خطر د دوی نه نشتی سپا دشمن نسلی نه یېریږي ډېر یره د هغه دشمن نه چې هغه لباس ستا اچولی او بیا په تا باندې حمله کوي الله وایي یقینا هغه کسان چې کفر یې کړی دی سواء علیهم برابر ده په هغوی باندې أأنذرتهم كتيرا غويلرا أم لم تنذرهم أو كنيرا غويلرا لا يؤمنون غويمان نراولي دا خبر صرف الله كولا شي بل سوكي نشي كولا ولي أغتى المستقبل بتا أو دا الله سرنا أشنا علم دي سچي دي دا الله تمعلوم دي سچي شوي دي أغا الله تمعلوم دي سچي بكي دي أغا الله تمعلوم دي او یو شی نشتی که دا وی نو دا به څنګه وی دا الله ته معلوم دي او دا خبره صرف الله کولی شي بل څوک نشي کولی بله مسله یو سړی دا ویلی شي چې کافرانو کې خو ډېرو خلکو ایمان راوړی د مکې په کافرانو کې ډېرو خلکو ایمان راوړی الله ایمان نه راوړي دلته مراد هغه کافران دي چې هغه څه دي زدیان دي الله وی دې زدیانو ته زه د ایمان توفیق نه ورکو ابو جهل په خپل کفر پاتې شو ابو لهب په کفر باندې پاتې شو نور د کفر سرداران په کفر کې مړه شو ولې زد پکې و زد دا زد ګوره د ځان نه لرې کوي دا سړی د حق نه منع کوي په دې مسلمانانو کې هم د ندیسې شتي زد یې راټینګ کړی په خپل باطل باندې دا هغه زد د لاسه ورته الله حق نه نصیب کوي قرآن بموري حديث بموري علماء سر بمكيني خو عمل بنكي منينا وجه بماري أغزد الله ده قرآن ببلزك ده خبرك إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ده كم خلق وبارك جي فيصل شوي ده أو إيمان نرولي فتقديرك الله لكلي جي ده إيمان نرولي او سره وجدا خو ظلم شو بل الله ترب الله په تقدیر کولو کې دوی به ایمان نه وروړي به دوی جهنم ته ځي جواب دا غي داري چې الله دې سینه دې لیکلي چې مته سی ولي کړ الله ته دې سړي د حالات او پوره پته ده نو ضرورت نشته الله ته چې هغه انتظار وکړي د دې مرګ پورې نو د مخکې نه الله ته پته وي ویلي کړ چې دې به ایمان نه وروړي او الله ولم توفيق ورنكو د ایمان دراولو اغه وجد د خپل اعمال لي دا خبر مونږ بار بار په عام درسونو کې کړي دي چې دا بز راشي وي دعاګانې کوا نو دعا بل ته مونږ کو خو ته وسکې ته اسباب لټې د هدایت بيد الله هدایت ترګي ته اسباب نه لټې د هدایت کوشش نه کې مهنت نه کې الله دې مال هدایت راکې څو نه ملوي هدایت نو ده داغ کافرانو تذکره ده چه ای پیغمبره دوی له یره ورکول او یره نه ورکول د دوان سه دی برابر چه خود دی دا مطلب نه چه ده پری ده مطلبی نه دی
زګی چې دا علم خوښ د الله سره دی چې هغه کم یو په دوی کې دی چې دغه فیصله شوی دی چې هغه ایمان نه راوړي خو الله ته پته لګېده. همدغه مشرکانو کې ډېر دي چې هغوی ایمان نه راوړو، غټ صحابه ته جوړ شو. نو داعي به خپل محنت او کوشش هغه به نه پرېږدي. وجه هغه بیان شو چې دوی زدیان دي. بله وجه ختم الله على قلوبهم مهر وهل دي الله ددوي بزرنو وعلى سمعهم ددوي بغغنو وعلى أبصارهم غشاوة أو ددوي بسترقو باندي ناشنا برديدي ولهم عذاب عظيم او د دوی د پاره لوی عذاب دی. د نتیجه راووت سزا د زد د لاسه اسلام قبول نکو الله سي چلوکو مهر ورته بزرو چې د همیشه د پاره دغه توفیق واغستو الله یې پروا ونه کړه، ځکه چې دوی د پیغمبر نه انکار وکړو د قرآن د زړه الله ولې خاص دلته یاد کړو، ځکه چې زړه د دې اندامونو باچا دی. زړه ټول اډر کوي، دسې وکړه دغه وکړه دا وکړه دسې وکړه دا باچا دی. ځکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې دا برابر شي ټول بدن برابر دی، چې دا خراب شي ټول بدن خراب دی. بنیادي شی هغه زړه دی. الله سبحانه وتعالی چې کله سزا ورکوي درې قسمه سزا داسې ورکوي چې هغه د زړه سره تعلق ساتي. په زړه باندې زنګ راوسته، په زړه باندې مهر وهل، او په زړه باندې تاله وهل. بیا دا فایده یاده ساتئ چې په دې درې واړو کې کم عذاب هغه دی زنګ دی. زنګ د کم دی. بیا په دې پسې د دې نه لږ اوچت هغه د مهر دی، او د ټول نه اوچت تعالی لگول بالکل ختم دا مهر بما لا سند ولا بل طبع الله عليها بكفرهم يكفرون الناس دا زړه مثال دي چې لکه دا لاس کولاو دی دا ورغوې دا ګوتې سلفو بدلته دا تفسیر بیانو چې په زړه باندې مهر او د زړه تورې دا غده د ګناو کې دا ګوت دې سیمه ولې را بند شو، به وکړه دا را بند، بیا دا را بند، بیا دا را بند، دا را بند، زړه بند شو بالکل بند شي. حدیث کې دا راځي چې بیا د زړه چې کله تک تور شي نو دته بیا ښه کار بد ښکاري او بد وته ښه ښکاري الټه شي. او چې کله انسان ګناه وکړي په دې زړه کې یو تور داغ ولګي چې توبه وباسي هغه داغ ترې پاک شي. ځکه به رسول صلی الله علیه وسلم دا دعا ډېره غوښته، اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يلا زما دا زړه په دین باندې مضبوط ساته، ځکه حدیث کې راځي چې زړونه د الله په دوو ګوتو کې دي چې څنګه غواړي هغه شان اړی راړي. وعلى سمعهم او د هغوی په غوږونو. نو په زړونو مهر دی دغه کافي ده دا سزا، خو هغې د پاسه په غوږونو باندې مهر دی. نو چې په زړه مهر شو په غوږونو مهر شو دی به حق د کوم ځینه واوري. وعلى ابصارهم غشاوة بسترګو باندې پردی غو ناشنا پردی هغه دې چې پردی نه چې پرده پراله د سنخ کوي نه دې چې پردی دې چې دا نور هر څه چې هغه ته ښکاري خو حق وته نه ښکاري او در ټول نه غټ عذاب دی دا اصل پړوند دی. الله سبحانه وتعالى بالقرآن يسوي فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. الله يسترق نلنديجي وي أصل تلنديجي هذا غزوني كم جب سينو كي دلنديجي دير خلق دي تلنديجي دي نسترق كار نكي الله ولا بصيرة وركرة الدين الحق أو دير دي سي جدا تغ تغ استرق بغلي خلوني دا حقنا حق وتنخك قرآن و حدیث و تنخ کری، اسلام و تنخ کری. اللہ ایتی منگ ساتھی.
ولهم عذاب عظيم ودي لبارة درناك عذاب دي دا دوهم قسم خلق چه دا سوق دي كافران دي ومن الناس او باز دا خلقنا غسوك دي من يقول چه ويغوي آمنا بالله ایمان را وڑ دے پا اللہ بانی منگا و بالیوم الاخر او پورز داخرت و ما هم بمؤمنین او حال دا چند یغوی ایمان والا دا خبر مسلم سوک کولیشی اللہ سبحانه وتعالی کولیشی حضرون و عالم دی دا اس منافقان و تذکیر شوروش صفا مسلمانان صفا کافران واضح دی دا درم فریق دی چی دا پا ہر دور کے و پا ہر زمانے کی دی انہیں سوا منافقان شدی منافقت لن تعریف آغا دا دی پا ظاہر ہے کہ آغا سر اخکار کول چی آغا خلاپی دا آغا سر کمی چی پٹ کری یا دی سی ہوا ہے پا زلک یو سر پا خلاپ بلس ادا مثلا انشاءاللہ مخکر روان دا چی دا منافقتون پا دو قسم یو آغا منافقت تا چی سڑے کافر کی او دا آغا منافقانو تذکر دلتا او یو منافقت عملی منافقت چی دے پا دیر خطرہ کی دے خود اسلام نا نوزی او کپا دی منافقت کی پروتونو کی دیشی چی دے اسلام نا اوزی بیا دلتا گورا سبحان اللہ دا مؤمنان و ببارک مختصر خبر روش دا کافران و ببارک دا غویلم مختصر خبر روش دا منافقان و خبر بگڑی رو گده دا وجه دا دا مؤمنان خکاره دی کافران خکاره دی خود دا خبیسان پت تی نوزه که خبری تو زورت تا چیو گده یکی چی لک خلق خیو پیزه نی کن و مدینه کی یهودو سیدو بنو قینقاع بنو نضیر او بنو قریضہ او مشرکانو مو اوس او خزرج یغوتا انساریانو لکی دا بنو قینقاع دوی مرگرتیا کولا دا خزرج ان دوی دا غوسرو او دا بنو نضیر او بنو قریضہ یهودیان دا چا سرو دا اوس سرو کلی چی رسول سم مدینی تلار نو غالبا اوس او خزرج ورسی چلو کو ایمانی راولو او مسلمانان زورور شو نو منافقت تا زورت راگی منافقت گو را پا دغا کی نو پا مکہ کی منافقت شروع شو یکم زکی ری مدینہ کی ری اولی زکی چی مسلمانان زورور دی نو دوی دی یری نا پا خلوی چی من مؤمنانیو او پا زلکی ایمان نشتی تقریبا شپار صفات با دا منافقانو ذکر کی چی دوی با پا خلبان دی دنیا دا لالچ و دا فائدی دا پار دا ایمان داوی کولی او فسادیان خلکو مؤمنانو تا بے وقوف و کم عقلوی صحابہ کرام بیتنگوال رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیتنگو اللہ غب شرمونو و شرمول زلطا او حکمت ذکر کنو دیگی سو چک ومن الناس او باز دخل کنا اغسوك دي وي آمنا بالله ايمان روڑا من پا اللہ باني واليوم الاخر ونئي سي بكو لگو بای بكو لگو و باليوم الاخر دا بای بكو دير پا رو لگو لچه دير تاكيد بكو ننوي زمان پا آخرتو مي ايمان دي او منافق تنو خبر لبزور دير ورکي زکر چلتا یریگی چی سوک رانا خبر نشی تا اس تمہوی کہن دا اللہ بودی کلام کی گورا پہر ٹکی کی حکمت یعنی دا خبر دیسیم برابر دا ومن الناس من یقول آمنا باللہ والیوم الاخر نا آمنا باللہ و بالیوم الاخر دا بائی پکی دیر پر زیادہ کرا اللہ وی دیر دا زور سر بیوی من پا آخرتو میمان دے ہوئی خواللہ وی شرمو او بزنون علم دے سوئے اللہ بسورة المنافقون کی اذا جاءک المنافقون
قالوا نشهد انك لرسول الله پیغمبر من گواہی ورکو چې ته سي د الله پیغمبر خداب عام اوقات کې یو پیر به وي چې موږ سيو مسلمانان بیا برالو موږ مسلمانان دا چې ډیر دي دا خبره کيره کيني دکي دکي چلی وی هغه سړی سخی پټ کړی و کنه چې څوک به لیدو خبرې به کول یا په ځان شګي کېدو ته اوس سخی سخی کوئ دوم دغه شکرانه خبر نه په مخه به موږ مسلمانان یو موږ آخرت منو موږ جهاد کوو موږ دا کوو داسې ضرورت ته بار بار وایي خو هلته خبرې پټوله کوم چې په زړه کې ده د هغه یېرې نه دوی بار بار به دا خبره کوله الله سوی اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول او الله ته پته ده چې ته پیغمبر دا خبره دوی برابر ده پیغمبر ته خدا حقیقت ته والله يشهد ان المنافقين لكاذبون خلو زه د دې ګواهي کوم چې دا دروغجن دي دا خبره صحیح ده چې ته پیغمبر دې کې شک نشته خو دوی چې وایي نو دوی په دروغ وایي اوس د الله نه به څه خبره دوی پټه کوي دومره ظالمان دي لکه څو څو ځایونو کې الله په قرآن کې دوی حقیقت بیان کوي لکه خو پرېږدي منافقت بیا به خپل منافقت کې لیکي يخادعون الله دوی دوک کوي د الله سره والذین آمنوا او دا کسانو سره چې ایمان یې راوړې دی یعنی دوی په خپل ګمان کې الله له دوکه ورکوي سبحان الله الله په قرآن کې سوی یوم یبعثهم الله جميعا کله چې الله د قیامت په ورځ ټول راپاسي فیحلفون له کما یحلفون لکم الله زما په مخ کې به هم دروغ قسمونه وخوري اوس انسان په مخ کې دروغ قسم خوري صحیح ده ما به دوکه کې بل به دوکه کې هغه به دوکه کې عادت نه بدلیږي که نه دنیا کې د دروغ قسمونه آخرت کې د الله په مخ کې هم په دروغ به قسم خوري الله به دوی تاسو دا کار کړی نه زمونږ دې په تا قسم وي چې مونږ دا کار نه دی کړی نو دې رب ته تاسو دا وایي چې هغه په زړونو باندې عالم دی عادت نه بدلیږي سړی چې کله به یو خبره باندې پاتې شي که نه خصوصا د فایده د ساتي د سلویخ کالو نه بعد چې د سړي عمر سلویختو نه واوړي او په ده کې کوم عادت پاتې شي هغه نه بدلیږي الا استثناء کیدی شي خو نادرن نور غالبا چې سلویخ کالو نه واوړي او په تا کې کوم خوی وو دا خوی به په تا کې د مرګه پورې او د سلویختو کالو نه لاندې دا خویونه بدلیږي اثر کوي په سړي باندې کیدی شي چې دا خوی بدل کی هم کیدی شي کی خبره خو نور سړی چې په کومه خبره باندې عادت شي او عادت جوړ شي نه دی بیا د دې نه ادینه بیا نه وړي کته سړي دلی دا دروغجنو ته کې سړی دا په دروغو چې قسمونه ډیر خوري دې کته دې قسم غواړي نه قسم خوري عادت شي او هغه دې قسمونو سره دې دوکو دړاکو سره الله دې موږ ساتي منافقت یخادعون الله دوی دوکو ورکوي الله سره دوکه ورکه الله ته په خپل ګمانونو سره والذین آمنوا مؤمنان لم يدوکه ورکه اهوازه مؤمنان لم يسن دوکه ورکه ولا من تاسری التا من داوی سره نو دا تفسیر روان دي حقیقت سدا غو ورا وما يخدعون الا انفسهم او دوی دوکه نکي مگر د خپل ځانونو سره وما يشعرون ونبويجي الله يدو كده خبر زان سرق له خوش حاله دي تي زمان مؤمنان دو كرو وهم قتلا وآخرت كي جرى پاس يودوي تو پتو لئي جرى كمي دو كي جمع ور كده هم زان دو كده ودنیا كي ما الله وشعرون دو كي پا حقيقت كي چالا ور كده خبر زان وما يشعرون ودوي نبويجي دلت حكمت وفايدة یو خبره باندې سوچ کول اغه منل د اغه مراحل
داغ تفصیل له نظم اجازه به وګت تفصیل مبادئ الادراک هغه ته په عربی کې اول دیسو شي بیا دیسو شي بیا دیسو شي بیا دیسو شي بیا خبره زړه ته کوزي سړی ومني په دې ټولو کې اولنی مرحله د شعور ده یو شی اخر کې پلانې با شعور دی الله دې ځکه د دوی نه شعور نه فی کوی دوی کې شعور نشته نو چې شعور پکې نشته نو دې به مخکې حق سو مونی او باغی به عملو ځکه چې هغه د ټولو نه هغه وړه او ابتدایي مرحله هغه په دوی کې نشته حق خو به هغه ومني چې هغه کیسه شعوري بیا په شعوري څه نورې خبرې دي نو ده که اغا اولنی خبر نیشتی چه اغا اولنی بگی نیشتی و روستو بگی نور سی ذکر اللہ و ما یشعرون فی قلوبهم مرض فزرون ددوی که بیماری ده بیماری ده سه ده شک منافقت ده کفر تیری ده دوی بزرون که پرتی ده خلاله دلتا داوری چه دوی بدنونو که بیماری ده و بدوی که بیماری ده الله سيد کو زړه ملک سيد مخ کو زړه بچای فی قلوبهم مرض وزنون ودی کی بیماری ده فزادهم الله مرضا مزیات کړه الله بیماری ده دوی دا یا خبر ده یا خیری خبر دي سره چې الله موږ له خبر راکو چې بیماری ولا ما سکړه ډیر کړه یا خیری دي الله وی وی الله دې دوی له بیماری خډیره او دې ځکه یو حکمت چې کله به کې سوچو الله وی دې په زونو کې دې څه ونه چې منافقت دې څه ونه چې کفر دې وی په زونو کې څه دې بیماری ده مرض دې مرض ته کې وی وجه څه ده وجه ده ده مریض چې کله بیماری او ټول یو خوراک ورکی نو دا خوراک چې کوم اصلي خونی دغه په خلاف باندې ته بل خون ملایي خوږ شی ول ورکه دغه به څه لګي ابي تري و تريخ لگي دغه شند منافقان و حال دي حق و باطل خكاري و باطل ورتا حق خكاري قال الله توفيق راكو دا دور من سر تور سولا اتا سو بحيران شئ چل الله قول بحر خبر كي و ناشنا حكمت دي جي كوري دا بيماري تكي و بيماري پا دي جي چلتا بيمار كي دا مسئله چه خوري يو شئ خون دبل سي نا حقيقت و تنخ كاري په حقیقت نه پوهېږي دغه شان منافقان دي ایمان ورته کفر ښکاري او کفر ورته ایمان ښکاري حق باطل او باطل حق الله دې موږ ساتي الله ولا زیاته کړه بیماري او د دوی په عکس باندې الله د مؤمنانو ایمان ډېری الله په قرآن کې وایي په سورة التوبه کې فأما الذين آمنوا فزادتهم ایمانا هر چې مؤمنان دوی ایمانونه څه شو زياد شو وأما الذين في قلوبهم مرض أو هر چاغ کسان دي چې په زړونو کې بیماری ده فزادتهم رجسا إلى رجس نو د هغوی هغه ګندګي او هغه کفر او منافقت هغه ښه ډېر شو وماتوا وهم كافرون او مړه شو په داسې حال چې سو كافران ولهم عذاب أليم او د دوی د پاره درناک عذاب دی بما کانو یکذبون په دې وجه چې دوی به همیشه دروغ وي کانو ټکی ورسره ولګو چې دا دروغ به دوی څه وي همیشه به وي یو خاص وخت نه و هلته منافقت د پاره همیشه دروغو ته ضرورت او دا د دوی خوی و عادتو چې همیشه به څه وي همیشه به دروغ الله سبحانه وتعالى يقول هذا منافقان سم شرمو ولي دي بلکه پورا پورا سورتون دي جاغه ده منافقان مبارك خبريك لك سورة المنافقون او سورة التوبة او پا دي سورت كي او نور سورتون روان دي جبا منز منز كي سورة الاحزاب كي سورة الأحزاب كما الله سبحانه وتعالى منافقان حقيقة بين كده واستدينا بعد الله سبحانه وتعالى دي بل يخوي بيانه وإذا قيل له
او هر کله چې ویل شي دوی ته لا تفسدوا في الارض فساد مکوي پز مکه کې د نسیت بوته چوکو مسلمانانو مؤمنانو پرې دې د شیطانی مکو دې ځی خبره الته دا غږ یې غدلته دې ته فساد وای ورانه ول خلق كفر لا ده كفر سره مرسته کول مؤمنان کمزوري کول مؤمنان يرول دومره دوران خلق او فساديان چې دو درې بدی سي ولاړو په مدینه کې یو مؤمن بروانو دوی بده یو بل سره خبري شروع ها کلام لکي او ستم به هم لکي او مؤمنان غریبان به سي تنگول او په سوچ کې شو چې کافرانو سه طریقه جوړه کړی د املکه نه غوب مغم شروع وک الله ورته به وي په صورت المجادله کې مؤمنانو ته وي د دوی دا جرګې او د دوی دا غوګونو کې دا پوس پوس کول د تاسو له نقصان نه درکې په الله توکل وکې او په الله یقین سات کله چې به دوی ته وویل شو چې مه کوئ فساد په ځمکه کې دلته بله فایده چې دعوت کې صرف دا نه دي چې ته به خلکو ته ښه کار ښیې بلکې د بد نه به منکه هم دا بس زمون دا رونه چې دعوت په طریقه نه پوهیږي نه هغوی دا وایي چې ته چا ته دا مه وایه چې دا کار مه کوه خو تو ته ووایه وایه دا کوه نو هغه مه کوه به دې په خپله پرېږدي خو دا غلطه طریقه ده کله چې موږ انګولی پخو یا څه کار کوو څه شی پخو نو اول هغه لوښی څه کو وینځو چې لوښی دې وینځو بیا پکې پوخ کړه د دې سړي په زړه کې اوس د ګناه سره محبت ته دی ګناه باندې عادت شوی دی دا ولې دې زړه نه وباسه بیا ورته نیکه خبره وکړه دې چې دا څه په خبره وایي دا قیلم لا تفسدوا فی الارض مه کوئ فساد په ځمکه کې دا انکار د منکر دی قالوا ویدوی انما نحن مصلحون یقینا من خو اصلاح کوونکی یو مونږ کله ورانه کړی مون خو د جوړ جاړي کار روان کړی نه دوی خفه کوو نه هغوی خفه کوو یعنی خپل کار ورته ښه ښکاري مؤمنانو هغه ته غلط ښکاري چې تاسو څه مړه ګزاره نه کوئ په کار دی چې دوی سره هم سړی اوسي او د هغوی سره هم اوسي الله په قرآن کې دا خبره کړې ودو لو تدهنو فیدهنون پیغمبر ګوره دا کافرانو دا غواړي ته لږ نرم شي دوی سره هم نرمي گزارہ جوڑ جاڑے تم خے ہو تم خے ماری ہو خلے سوئے مو ہے طول خے دی لگے تک کم طریقہ باندی ز مسلمانی مزا طول منم طول خے دی ایسا خبر شو تم مسلمان طول منی نو دی بدا خبر کرو نا ناوی منگ جوڑ جاڑی والی منگ کنا فساد کرے الا خبر شيء إنهم هم المفسدون يقينا دوي خاسم دوي فساد كون كدي ولكن لا يشعرون مگر دوي نبويجي حقيقة لا بيانكو ديزي كيو فايدة دي ساتي چه هر کس چه دعوة كي نو لازم نا چه دو بده خبر دعوة كي سي رشتینه وای یو سره وی زدا کار کوم بس دا دې کوي نه تحقیق بکې سره وی زدا زدي سیما دا و وکړه نه ته تحقیق کې دلته دیو وی موږ سې یو اصلاح کوون کې الله ولې اصلاح کوون کې نه دروغ جن دي فساد غسل دوی شروع کړي و اذا قيل لهم او کله چې ویل شي دوی ته امنوا ایمان راوړي كما آمن الناس لك سنگ ایمان چرا ولد خلقو خلق سوك تي صحابة کرام تي دس ایمان را ولی سوچا ایمان را ولی سوچا دا ابو بكر صدیق پشان دا عمر بن خطاب عثمان بن عفان علی بن ابی طالب و نور صحابة کرام سوچا ایمان تي دي ظالمان و مصوی قالوا ویدوی انؤمن آیا منگ ایمان را ولو
كما آمن السفهاء لك سنجت إيمان رولدي قمقلانو صحابة الكرام وتبسيري كم عقل بيوتي داغي وجد هذا تغوت بوقوف بديوي تدوي رشتيا خبري كي هرزي منگو خیار یو گور دلتم کار روان کړه التم کار روان کړه دی منافق سړی ته ځان گور خبره برخ کړي چې زه تکړه سړی مو زه دا کوم او دغه کوم دا بل وته قمق لخکاری او د صحابه کرامو ایمان د تله ده گوره رابش ان شاء الله په دې سپاره کې الله وی که دی خلق و دیسی ایمان رولو لگه سنجی صحابه کرام و رولو نو بیا با کامیابی او بلا فایده زمان پا دی امت کم وسم دیسی منافقان شتی جی صحابه کرام و سرین لگی بلا فایده او حکمت دی تکبر یو علامه داده چی کم عام خلق تی او ساده مسلمانان دی او ساده انسانان دی دا غوی نزان لویش مارن او صحابه کرامو تیسوی عام خلق واغوی نسیو تو دا قمقلان دی او دا ساول پر کار نو چی دویو کو بلکه مخ که قومونم دا کرن نوح علیہ السلام تا قوم سوی أنؤمن لك واتبعك الأرذلون ما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي نوح وبتابش خواه خلق رواني جغر رزيل وقمق الخلق هذا مؤمن شان أغا جزيلة دي د چا نه ځان لوی نه شمارو ځکه حدیث کې درج صحابي ته پوښتو کې رسول الله تکبر څه ته وي بطر الحق وغمط الناس حق له دیکه ورکول او نه منل او څه خلق سپک ګڼل او مؤمن د دې په عکس باندې په هغه کې عجزي الا خبر شي انهم هم السفهاء يقينا دوي خاسم دوي كم عقل دي ولكن لا يعلمون مگر دوي نبويگي بس بلي خبلا قم قلت يا غاني شي قم قلانو الله وشرمو لي وشرمونو وشرمو لي حقيقة مخكارش بيان ويبنغو خيار قم قل غتاسو ده مؤمنان خلارة وكردارة وخبرة واضحة تکافران و خبر واضح ده قمق الخطاس وی چی نم پا غی کشماری و نم پا دی کشماری دی کار تیگو را و اذا لقوا الذین آمنو او کل چی دوی ملاو شدا کسانو سر چی مانی را ولده قالو ویدوی آمنا منهم ایمان را ولده دا خبر ہے اور تو منگم مومنان وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِين او کل چی جدا شی اخبلو شیطانانو ملگر سر قالو ویدوی اِنَّا مَعَكُمْ يَقِينًا مَنْخُوتَ سُسَرَيُوهُ إنما نحن مستهزئون يقينا من خطوغ كونك يوب مؤمنان بوري ده كردار دي مؤمنان توي منتاز سريو خبول ملگرو تسوي منتاز سريو خديزي كيو حكمت كي سوش بكيوك وإذا لقوا الذين آمنوا كلا جدوي ملوشي لمؤمنان سر قالوا ويدوي آمننا من إيمان رولي وإذا خلوا إلى شياطينهم كانت يخبروا شيطانا وسلم له قالوا إنا معكم من استاذوا ملجريو إنا معكم من تاسروا تاكيديوكم ديجي كده مؤمنان تداونوا إنا
معكم او دي خپلو کسانو ته سوي انا معكم وجه سدا وجه غدا ده چې تاکید وکړو اوس کېدی شي دا ملګري بهم شکیان شي چیرې پلانې د سحر نه تلی د رسول صلم په جومات کې ناست او دا ټیم شو ماښام شو ماسوتن شو که اثر پرې کړی د قرآن او حدیث خراب شوی دی او پلانې مې ولیدو د ابوبکر رضی الله په خوا کې ناست او پلانې د پلانې سره ډېر کتبرتو نو د دې شک د ختمولو ته دپاره خپلو ملګرو ته ښه مضبوطه خبره وکړه وی غم مه کوئ انا معکم موږ تاسو سره یو خنو هلته مې څه کول انما نحن مستهزئون او خو ټوغې کولې په مؤمنانو پورې ټیم پاسه یې هم کو دوکه کولو هلته دوی د ټوغو دپاره تلي نو دې ځای کې بیا بله فایده یاده ساتي هغه ده شیطان هر هغه شي ته وایي چې هر هغه مخلوق ته چې هغه سرکشه شي نو دا شیطان په پیریانو کې هم شتي او په انسانانو کې هم شتي پیریانو کې چې سرکشه شي نو هغه ته څه ویلی کېږي شیطان په انسانانو کې چې سرکشه شي نو هغه څه دی هم شیطان دی نو شیطانان دا په انسانانو کې هم شتي او دا په پیریانو کې هم شتي وکذلک جعلنا لكل نبی عدوا شیاطین الانس والجن د هر پیغمبر د هر پیغمبر د پاره دشمنان شتي په شیطانانو کې د انسانانو نه او د پیریانو نه او د پیری شیطان چې کمی د دن ځان ساتل اسانی په نسبت د کم شیطان انسان چې دی به ډیر خراب کوي دی به ګډوډ کوي خدوی و من توغی کو مؤمنانو پوری الله يستهزئ بهم الله بتو یو کی دوی پوری یا الله تو کی دوی پوری دل د صفات دي سنه جل تو کی بس الله تو کی پاغ چا پوری چا تو کی پ الله پوری ادا مطلب چی او دا ټوغي به څنګه کوي الله په دوی پورې د هغې تفصیل په قرآن کې راغلی لکه الله څه وایي یوم یقول المنافقون والمنافقات په سورة الحديد کې د قیامت په ورځ به وایي منافقان سړي او منافقې ښځې للذین آمنوا چا ته به وایي مؤمنانو ته الله ورسره څنګه ټوغه کوي ګوره چې کله به پولیس سیرت باندې تیریږي د مؤمنان دوی به ورسره روان شي یو بل ته به وایي ګوره کار وشو که نه دنیا کې هم دوکه کړو او دلته هم دوکه شو جنت ته پکې هم لاړو نو دوی له به الله یو رڼا ورکړي مؤمنانو سره به هم رڼا وي دوی سره به هم رڼا وي زوی به پولیس سیرات تیر شي الله به دوی پورې دا ټوغه کوي چې دا رڼا به په منځ کې څه کړي بنده کړي نو دوی به چغې شروع کړي انظرونا نقتبس من نورکم صبر وکړئ که موږ ته صبر وکړئ چې ستاسو د رڼا نه موږ هم سره رڼا روان بله ټوغه دا ده قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا اواز به ورته وشي چې دې څه کار وکړئ دنیا ته واپس لاړ شي ځان رڼا راوړه او دنیا ته به څوک کړی شي واپس نشي تلو دوی ته ویله کېږي ولاړ شي دنیا ته انما نملي لهم ليزدادوا اثما الله دوی ما په دې کفر کې پرې خو دیم دې د پاره دي چې ګناونه څه شي ډیر شي دا ټوغه ده د دوی د ټوغې په بدله کې ويمدهم في طغيانهم او زیاتې دوی لرا په سرکشي د دوی کې يعمون چې ګډوډ بې الله پرې خو دې په سرکشي او زیاتې به دې سرکشي لیکن قرآن په بل ذکر الله وی ونذرهم فی طغیانهم یعمو ما پرې خو دې الله وی دا ګوره د الله طرف نه غټ عذاب دی چې تا پرېږدي دې خیال کړئ موږ سره به داسې کېده چې کله به استاد سره سبق برابر نه وي نو چې د استاد به ډېر غوسه شو نو یو نیم استاد به دا چل کوو چې دا طالب به پرېښو نه به ته تپوس کو چې سبق یاد کړی دی او که نه نه دا چې تسعورې او که نه
ایس تپوس بیتی نکو نو طالب بس سو خوشحال زمان مزیری مزیری یو طبعی ده نو دا غٹ عذاب دی چا اللہ تا پری دی او دے پا دی ہر سکی ورننو جو خوشحال ای چی بھئی اللہ کم منگ پانا حق وی اللہ با عذاب را کرده و نا عذاب شده و نور سشده دا غٹ عذاب دی اللہ ایتی منگ ساتھی أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى داغ كسان دي چا غست دا گمراهي ببدل دا هدايت كي فما ربحت تجارتو بس گتا ونکرا تجارت دا دوي وما كانوا مهتدين او ندیدو الارا مندن کی مثلو حال دی منافقانو مثلو هم دلتو سے اللہ سب ہے نہیں مثال بہنی قرآن کے اللہ مثالو نے بہن کری او دا مثالو نے اللہ سبحانہ وتعالی دا دید پارا بینی چی منگ دا اللہ پا دی خبر بینی خپوش قرآن کی ٹوٹل سد پاس سلویخ مثالون اللہ بین کری او مثال پارا بی کی دیتا ہوئی یوشی لتشبیح ورکول دا بلشی سرا لازم نہیں چاہبا یوشای نی پورے یوشای نی خو یو صفت پا دکی و پا دغشی کی سی یوشای نی اولی اللہ دا مثالون بیانین اللہ سوئی و تلک الامثال نضربوها للناس لعلهم يتفکرون چلا خلق بگی سو چکی و بلزک اللہ سوئی وما يعقلوها الا العالمون اللہ ازا مبدی مثالون من سو پوئی علماء بی پوئی چلا اگوی سر علمی اگوی بی پوئی فائدہ پا دی کدار یوا چی دیکی نصیحت دویم کہ اللہ تا یری دو مثال پا دیلار با دیوے یری او کہ یو خبر کی در ترغیب در کئی نا دی مثال پا لار با در کی درین پا دی کی عبرتو ندی سلورم خبر عقل تسشی نیجدیش او دا دیر کولی طریقہ دا جتے تو سو کس پوکے او تو تا پا غیبانی ہو مثال پیش کی نا خبر عقل تا نجدیشو اس گور دار روان مثالونی جی کم دی اللہ دا منافقانو و بارک خبر کئی دیر وضاحت پر مثالونی بین کری کہ تاسو دا ووری تاسو بحیران شئی چا اللہ سنگ واضح خبری کری اور دلی مثالونی سو مغٹا فائدہ پینزاو فائدہ پر مثالونی کی دادا چا خبر مختصر شی غٹا خبر سن شی آغا مختصر شی نزک اللہ دا مثالونی روڑی کافرانو اعتراض کرے دے پا اللہ بانی چی ولی اللہ مثالون بیانی دا غیم بیت جواب را روان دے انشاءاللہ پر نجدے تنوکی مثلوم حال دے منافقانو کمثل اللذی استوقد نارو پشان دا حال دا غچا دے چی بلکڑے دے وور فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَا بس ہر کل چی رڑا کی داور غس چی چاپی رئی ددنا ذہب اللہ بنوری نبوزی تی اللہ رنا ددوی وترکو موپرید دوی فی ظلمات پتیروکی لا يبصرون جهسنيني صم بكم عمي دي كان دي چلغان دي لان دي لا يرجعون دي نرى گرزي حق تا مثال اللہ دي سبانك وزاحت داره دا اولنی مثال دا وور دے اگر دویم چی کم روان دا اگر دا سدے اگر دا باران او دا اوبو دے منافقان پا ظاہر کی دی دین تسشو غاڑا کی خواد دا رنا دا چی دوی تسشو
ملاو شو اوس کله چې سړی اور ولګی نو شاته پسې بیا لرګي ږدي که نه چې دا اور خو بلیږي که نه نو دوی اور ولګوه ظاهره کې موږ مؤمنان خو اوس څه نشته چې شاته کېږدي چې دا اور تیز شي رواني نو هغه اور ته څه شو هغه مړ شو په دې مثال دا خبره څومره ښکلې واضح کړي په دې ځای کې حکمت هغه ده الله وی ذهب الله بنورهم نور رنا یوا وترکهم فی ظلمات پریخو دی دوی په تیرو کې تیری ډیری فائدہ باطل ډیری او حق یو وی دسې نه دي ویلي چې رڼاګانې تې الله بوتلې څه تې بوتله رڼا په تیرو کې پاتې شو یو تیاره نه تیریږي وأن هذا صراطي مستقيما نغلارد ولا تتبعوا السبل فديروا لارو بس مزي الله فتفرق بكم عن سبيله نديوي لارينا بموالي الدين ده واجه شو باخل كرد شو كم شوي دام خدي او دام خدي يقول جي حق يودي كي دين جي حق تدوش حق بلازم يودي او باطل سدي باطل دير دي رسول الله صلى الله عليه وسلم ناس وصحابه الكرام وصلى يو كر خير اخكو دو ويدا ني غلار ده چا لار ده ده الجنة لار ده الله لار ده بيا خيط ربط دي سي لاري جوڑ ده قصت جوڑ اكري او ويدا لاري ده شيطان دي نوس ني غلار يو ده غانو تلاري دير دي نو حق او حق پرس خلق ده پا يو حق واني عملك چاگه قال الله و قال رسول الله قرآن و حدیث که دینی چی حق دیسی چی اغا دیر شینا حق بیوی رنا بیوی او باطل بسی اغا با دیری لا یبصرون اس نینی اللہ ویدوی دویم حکمت و فائده چی کلپ دیت که سو چکی اغا دا اللہ ویدوی دوی بلکو سی چی وور مثلا ویخو سی گوره بلکو سی چی وور بوت لیتی سا رنا که ووری تی بوتو وور پاتیشو دیسی ونوی چی ما تی سا بوتو وور ووری بلکو وور با تی تلیوی کنه نا ووری بلکو رنا تی لالا گرمی پاتیشو نسوزی خو سوزی با کفر و با شک خو پاتیشو کنه دا فائده و حکمت اللہ تی بلکل وور ختم نکو اگر گرمائش پاتیش تب پاتیش گرمائش اور تب نمورد سے دے دا کفر اگر تیری اشکونا اخو بکی پاتیشو کن بنیادی شیطی لار اگر سے دے اگر انا دا پا دی اور سے دے کن اللہ جب ان پا دیکھ پل کتاب پوکی سمون کانے دی بکم چاڑاگان دی یا گنگیان دی عمی رانده دی کانه دی دا حق نا چاڑاگان دی دا حق نا او رانده دی دا حق نا دی مطلب دانه چه سترگی غوگونا و جبه نیشتی سترگی غوگونا جبه دا طول شتی خو آغا سترگی غوگونا و جبه نیشتی کم چه حقی نی کم چه حق آوری کم چه حق بیانه اللہ دی منتاغی نسیم که فهم لا يرجعون اللو چه دا دری و سر نشتن ده بس حق ترا واپش حق ترا وچه را واپس که گنو حق باوری کن حق بینه حق ببینه او دوی سر یو شه نشتی او کصیب من السما یا مثال دا دوی پشان دا دیر باران دی دا برنا اللو ای دا قرآن لستون که کپ دی اولنی مثال نی پوشو رشلت دوی مور او که سیبیم یا مثال دوی پشان دیر باران دی سیب دیر باران تاوی اگر پشیبو شیبو چی مین السما سما برا طرف تاوی باران دی فیه ظلمات چی پدغ باران کی تیری دی و رعد نو گرزار دی و برق نو بریخ نادا
باران را وری تیری دی گنزار دی او سدی برخنا دی اوس دی زکی گورا که صرف ترجمه دیو کنو سوک بی نپوی اڈی روی من ترجمه کرده دی جی اخپل قاری سیم روی من کرده دی خدای ترجمه شوا نسه ایسا مطلب شو مطلبی داد آگا وار یو سڑه دی چی پا تیز باران کی را گیر شوه دی پا دی باران کی تیارم دا گرزام دا بریخنام دا نو دی گڑ وڈ دی سور بخا پایی دی دیسی حالت راشی اس پا سلوانی کرنا کر ندی بیا پا سخ پریشانی کی پریوزی نو دغشان دا منافق حال لی کل چی قرآن نازیری کی نو باران دیسی دی لکس قرآن بیا تیری دی بیا تیری سا دی تیری دی دوی اغا کفر و شرک اغا دی او گرزار اغا احکام دی اکم چی راکوزی یو دوی سمیری بریخنا اغا خبری چی دوی دی حقیقت راک کارکی یا حاصل داری چی بودی باران کی دی سلی دی تکلیف ملاوی نو پا قرآن کی سخ احکام مشتی صرف خوب قرآن کی اصان احکام نیدی گن و دی جیهاد مسئلہ پا قرآن کیشتی کی نیشتی نو جیهاد کون سا معمولی کار خونه دی گرزار و بریخنا دیزی کی گورا دا بریخنا هر آغا دا گرزار مطلب هر آغا خبر چی زر یری نو کلی چی با قرآن نازیر دونو منافقان بسو یری دو با چکا زمان باس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی با خاص کیفیت را تو دا وحی با وقت چی آغا شان بوشو با دوی با یو بلتو کتو خلاو بیر روانشو چکا بیا زمان تذکیر دا اللہ سوی سن اشنا خبری که دا اللہ دا خبرو نزار شو يحسبون كل صيحة عليهم اللوي دوی هر چغ گره بزن بانی شماری او هر گوزار بزن شماری جی بس ده ده پا من گره روان خبر پا بلزی که اللہ ناشنا حقیقت ده دی بزدی لا قوم بین کرده لو يجدون ملجأ او مغارات او مدخلا لولو الیه وهم یجمحون اللہوی کچھتا دوی تا لار ملاو شوی او زید پٹی دو یاو تا غار ملاو شوی پا غر کی دوی بتا سونا پوخا تختی دلو او زید نیشتی دا پٹی دو اللہ سوی یحسبون الاحزاب لم یذهبو خندق دا جنگ بموقع با چکر کافران لارو کنو دو خدا خزو پشندن کورونو کنیسو دا مومنان دا ازمری دی مدینه کی کدت کو برد کو آوازون ای کولوی تلی دی دو با دا کلکین آوازو کوی بیا مونگو را که دی شیید غزی که ولاری چرت منافق سره بزدی لیا میشه دا رعد مطلب آغا خبری چی دوی با دیسی پا گیره که وروا چاو و برق بریخنا يجعلون صابعهم في آذانهم دويك دي قوت اخبالي پغوغون اخبالوكي من الصواعق دوجد تندرننا حذر الموت دا يريد مرقنا يعني دا سلاجة بدي باران كن خطي دي يريد دي بريخنان او دي چيزا بس شما مربشا منافقهم بدغا هالكي والله محيط بالكافرين او لا راجرون كده كافران لرا ودليل اشنا خبر ده يكاد البرق يخطف ابصارهم نجديد بريخنا تي وتختي نزرنا ددوي علماوي مطلب ده دي نیجدی دا چی دا بریخنا راخ کارکی حقیقت دا دوی نظرون تختولو مطلب دای
دا برېښنا دومره تیز راغله چې دغه د منافقان ټول کسان ښکاره شو مؤمنانو ته. خو الله پکې د بعضو نومونه پیغمبر ته خو ټولې نه دي ښوولي، بعضې پکې ښوولي دي چې بیا هغه چا ته یادو، حذیف بن یمان رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم ښوولي. نور ټول منافقان الله سبحانه وتعالی خپل پیغمبر ته نه دي ښوولي، ها نخې ورته ذکر شوي دي چې دوی په خبرو کې څه دي، چالاک دي، جبې تیزي چلي، بدنونه یې څه دي، غټ دي، دا دي دغه دغه داسې نخې روانې. خو دا ده چې د ټولو نومونه الله خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نه دي ښوولي. نو نږدې ده دا برېښنا چې راښکاره کړي حقیقت ته دوی. كلما أضاء لهم هر کله چې رڼا کې دغه برېښنا دوی ته. برېښنا دین دی، هغه دلایل دی، وحی ده. مشوا فی، نو دوی روان شي په هغې کې چې په دین کې ورته فایده ملاو شي، نو بیا منډه کې. وإذا أظلم عليهم قاموا، او کله چې تیاره کې په دوی باندې نو ودرېږي، چې کله پکې مصیبت او سخت وي نو بیا څه شي ودرېږي. الله سبحانه وتعالی بعضو خلکو خبره کړې ومن الناس من يعبد الله على حرف، بعض خلک د الله عبادت په یو مقصد کوي چې یو فائدې ته ګوري. نو که خیر ورته ورسي اطمئن به، یاره ډېر مزدار دین دی چې تر الوا دعوت ولو کې کنه، او دین بیا څه دی مزدار دین دی، اوس خون کوي په الوا چې لږ خون وایي، او په دې پوس قالین چې ناسي او دا عیسیان و دا دین ډېره مزه کوي. او که لږه داسې احکام دوته بیان کړو چې هغه په هغې کې لږ تکلیف ملاویږي انسان ته، نو بیا دی وایي بس کمزوری مؤمنان یو منګه، کمزی کی آغا در رسول سما او خو کمزی کی زمند، کله وی بچی، کله وی مال، کله وی بیماری، کله وی ستړی، کله وی غریب یم، کله وی د دین د مولیانو کار دی، کله سو کله سو. دا چې کله دته به کیسه تکلیف رسی، جنت غواړي ګوره، جنت خو په هر حال کې غواړي، خو دین کم یو غواړي. دین دې آسان او وږي پوس دین دغه مزکی پستی خبری، او منگ تنگو ما، او منگ تا دا موه چی پتا که دا کار غلط ته و دا غلط ته و دا مکه و دا دارا تا موه نرزار شو قربان شو دی دین، عمل را تا موه لازم اون بدی ملکونو که دا باز رودونو تا مروزی را چغی چغاری بوهی، او گاڑی بوه سیزی، او دکانونو بوه سیزی، او دا غریبانانو آغا تجارت به خراب کیو، یا شریعت او یا شهادت. دا چه غیب ہوئی بیو تیسی خود کیو ہے جیسے وہ میراث ورکول والی خور تا تا بلا جیسے بد بدو گوری تخوی رشتی آش زمان خود اگرم گرمی خو خالا دا کتت لاو دا برت لاو دا چه غیب دا مزکی علاقی خو بکیوینو کنه سیل بکیو کو، و تو پرشتیشوی چی شریعت دیتو چی قرآن و حدیث مانی پورا عملو کنه پورا عمل، نه نه شریعت زمان خوخت خو ددر پارا او ددر پارا او ددر پارا شریعت دیر خده زمان در پارا، نه پلانه دیسی در پلانه، او تو بس دوا کوا منت کمزوریو، نزان در پارا دوا کوا منت کمزوریو، او دا بل مسلمان دا پارا معمولی کمی پکرش بے نپری. نو دا باس خلق دا اللہ بندگی کی آغا دین خواخی چا آغا سی آغی کی فائدے او دی پوس کن تکی آسان، او کل لگو تا مشکل شو او احکام گرانو، نبی اولیاء دو باللہ اللہ وی انقلب علا وجه واولیاء دا دین خسر الدنيا والآخرة
الله وي دنیا تمش واخرت تمش الله يتمسات. ولو شاء الله او كثرت اختي الله لذهب بسمعهم وابصارهم نبول بيوي غوغونا ددو يوسترقي ددوي. إن الله على كل شيء قدير يقينا الله بهر سبان دي قادر دي. يو فايدة بزهن ترى لو غدا تدي آيات كلا سوي فيه ظلمات فديك سدي تريدي ورعد وبرق غرزاري او بريخنا نو تيري دي ري ذكر كري نا دغت اغا مسألة دلتا ندا اخو جو تيري شوشات دا دين دا مسألة سير تكوس دا احكامو دا و دا دغا دا عام عام خبر كو چه باران وريگي اللاوي تيري بدي باران كديري غرزاري پكي بريخنا پكي اغا يو يو ذكر كري او تيري دي ري نانا دا خبر پريدي دا تفصيل پريدي تا پلار رواني او باران وريگي پا دي باران كي تيري دي ريزيه تيري يو تيارا ندا بريخنا پا كي دي چاقا اللا يو ذكر کري گرزار يو دي نو ولي تيري دي ري ذكر شو دا بريخنا و گرزار دا يو يو ذكر شو گرزار يو يو كي يو يو كي خود دير ني دي سن كي دي شبت بين پيرو شنو دير نشو نه تا سبیاق کوپر اسلام لازم زعام خبر کوم چې ته پلار رواني او باران وری د منافقانو د مسله لریکا د تیوبا سه بالکل عام خبر کو ته پلار رواني باران وری الله وي په دې باران کې تیری دي برېښنا یو غلزار یو وری ها بیا خبرو حق یو ده باطل دی نه تاسو بیا کوپر اسلام لزی دا منافقان چې تاسو بده کی توره توکړی دی پرې دی نه ها د ګوره جواب دی د تیارو اسباب ډیر دی تیاره د باران تیاره د وریز تیاره د شپې او د غلزاري او د بریښنا سبب یو دی او هغه وریز دی نو ځکه دا یو یو ذکر شو هغه ډیر ذکر شو اوس ورسېدی که نه نو دې آیت سره د شلم نمبر آیت سره به دا درس ختم کو دلته حاصل دا شو چې الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو اقسام هم ذکر کړو د کافرانو هم او د منافقانو هم بیا د آیت ساتئ د مؤمنانو اقسام الله په قرآن کې څو ذکر کړي دي درې یو مسلمان دی یو اسلام دی ایمان نه خو ته د ایمان دغه ډول دی صحیح ده سوچ خزی ته لاړ خو نه په سورة الواقع کې په اوله کې دا تقسیم شوی دی ته د یاد دی سلیم ها درې کم کم دیر نیجدی دی اللہ تا السابقین او بیا پسی اصحاب الیمین اصحاب الشمال او کافران هم پدو قسم دی کافران خطو کافران دی یو آغا کافر دی چی کفر تا دعوت ورکی او بل آغا کافر دی چی دا بل کافر پا تقلید کی کفر کی منافقان بیا بدو قسم دی یو منافق اعتقادی منافق دی عقیده کی منافق دی نو دا کافر دی لکه سنگ چی دا منافقان تذکرون شو بل عملی منافق دی تا اس تمایو که دا منافقت سو اقسام دی دوا یو تا غٹ منافقت وی بل تا اوڑو کی غٹ منافقت دیتا وی یعنی چی یو سڑے پا ظاہر کوئی زی مسلمان پا زڑے کی رسر اللہ منی نا وریادو باللہ دین نا منی وړو کې منافقت عادي ته عملی منافقت وي رسول سم ذکر کړی چې خبرې کوي دروغ وي
چې له وضو کې ماتي چې جنگو کې کنزلي پکې کوي چې امانت او سرکې د خیانت کوي او داسې نور هم پکې ذکر شوي. دا منافقت انسان کفر ته نه رسوي خو دا ډېر خطرناک عمل دی. او که دا سړی پکې همیشه دپاره پاتې شي نو کېدای شي ولیعوذ بالله چې یو ورځ د دې دین نه لاس وینسي. خو دومره دی چې دا وړوکی منافقت انسان کفر ته نه رسوي. الله سبحانه وتعالی دې مونږ په قرآن باندې پوه کړي، الله دې مونږ له توفیق راکړي په قرآن باندې عمل کولو. د دې چې زموږ د درس اختتام ته ورسېدو ان شاء الله سبا به د یوویشتم نمبر آیت نه شروع کوو. هذا والله اعلم، وصلی الله علی نبینا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین.